مونږ سټارټینګ اخرو د پخلی دا مخ چې کم دی د سنداپال جومات دی او دا زوی د خوراک او د سټې پورې ډېر زبردست زوی را بقایا به مونږ مخکې خېجو او فلحال به مونږ په دوزي کې خوراک جوړو تیاری به د خوراک کو دی دا مرزون دی سپیشل د مرزون خوراک دی ان شاء الله نن په سنداپال کې تاو کوي بلا مروخله رمزالا پر وسوده دا د مونږ د افریدو ټریډیشنل ډیش دی دا د لمسی خوناري په به مونږ د پټه تیکو سخونه ان شاء الله کوو چې تاسو دې وګورئ مونږ سره ان شاء الله دا به اول ورته کې نیمه دا غنه پاس به بیا ته وځ د توي کې غنه بیا پټه تیکې نه پټه تیکو سخونه لري د افریدو ټریډیشنل ډیش دی Lebaran Khyber. اولی ما کوه خای دغه نه صرف چې زوره یې هغه دا چکن دی د بګریل کې په بقایا چکن थोड़ा तेरे को लगे जो लगे دا نه به اوس عام سیخونه مونږ یو د لم سیخونه شول بل د پټې پیکو بل دا چې کم دي د غوښې سیخونه لري ها سیخ وګړ پرې پنداسته ټوړه وروړه واچي دا ځکه پورا ادرک اوګه مرچکای وغیرہ زمانه مو کې کوی ملګری په پارات پر مې ته راځي ان شاء الله اوکې تاډا کم ها ونه وای دا کې کم دا خورډی شي ان شاء الله چې دا تیری خو سخونه د اینری سخونه خورې مل په ګرین کې پخې کړې مومینا چې ته خور بس به بیا خو نه نه دا تیکیر ان شاء الله جدان د تیارېدو ولري تیارن ښایسته ناڅه دا مرزون دی ان شاء الله جدان د تیارېدو ولري پوښ شوي ریسه ناڅه
زاویه غر بدن ورتالی که برا تلاوی شي دا مرزون دی انشالله چې خواروک ریډي شوی رہی او بس دا نه پس بیا موږ دی ورون چوالون دی خازشانه دا بودرنګ د کمزوري ده دا د دغه لوکي خپل بودرنګ دی وطني بودرنګ دی دا وطني بودرنګ دی او دا بل خو مونږ الریډي پیژنو دا هر سړی پیژني چې دا د خبر دی لوکي لکه بودرنګ دی صحیح ارڅر سر څه اټکل سروړه واصلات سروړه شش